الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أزمع محترم ومعزوز المسلمان دين مخكي مونغا جكم بيانو دهغي موضوع دا و چې د لاس زړند زړند ول ساتل په مانزه کې لاسونه حق ته پریخولل آیا لاسونه په کمزه باندې کې خولل موږ کومه غوته اشاره وکړه اوس په دې درس کې دې بیان کې اغدادې چې کم خلق د نام نه حق ته لاسګدي نوایه په دې باندې ست دليل شتاو کنه بغیر دلیل کار کوي کله چې موږ انسان په یو مسله باندې تحقیق کړی واغته علموي او دې حق فرستوي ناغت چې کل حق میلا شپاغي باندې عمل کوي اغه تعصب او هغه تقلید هغه پرګد چې کوم دې بیلاره کوي انسان لا لاقل او فکر او سوچ ورکړی دی مونږ دوای چې مونږ نه الله راضی شو او د الله رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه ملکو الله یې قبول کړي خدا کم خلق چې نام نه خطلاسک دی آی دیسره ست دلیل شتاو کنه شتاو ک دلایل دی نو دا دلیل سید کوسین دی آی دا حجت دی او کنه دی آی په دې باندې عمل کول پدې باندي او ک دې مقابل کې چې غره او صحیح حديث سپاغي عمل کول نو د د مخالفاتونه یو د دې چې لاسې خودل د نام نه خکته ورونه یاد ساتي یو نام نه خکته یو نام باندې یو د نام نه برا یو د زينلاند لاس کې خودل دا هغه سلور زین دي چې دا د مخالفات او د مانزن او د غلطیانو د مانزن دي چې د لاس کې خودل اوس دا کومونچلاس لن دینه من حق تک دي, دي. اغه دلیل ګورو دلیل سده خو دې کتاب ولا ذکر کې د مخالفات او د غلطیانو نه وضع وضع ليمنه على اليسر على السر او تحت سرہ اې دا د مخالفات نه دا دي د غلطیانونه چنا منحکت لاس کې خود له نومه باندې او رازو دته چې کله یو سړی د نامنحکت لاس د دلیل شته کنشته اګه د پاره د دلیل شته امام احمد رحمت الله علیه او داشان امام ابو داود رحمت الله علیه دلی رضوان یو نقل کوي او هغه د سوئی چی وی سنت دادی چی او سنت او د کف علی الکفی په صلات تحت سره وی سنت عمل دادی چی او سړې کلم مسکین او پمنزکه بخپل لاس خیل لاس د غسل لاس ته ورغوی د پاس یو د نام نه بخته لاس ګدی یا نام باندې نو دا حدیث چکه کوم کوم محدثینو شارحینو او د دې حدیثو ډاکټرانو چکم دی وه جر حت تعدیل ولادي اې دا حدیث ضعيف حدیث ته او په دې باندې استدلال کې دی شي نه زکه چې د مقابل کې صحیح حدیث وارد دی او هغه صحیح حدیث کې دا وځه حت چلاس به یو سړی چک دین هغه په کوم ځباندګ دی دا غي شرح او دا غي بیان مخک مونږ وکوم نو معنا دا شوه د خلاصه چې د نامه حق ته لاس کې خودل په نامه باندې لاس کې خودل دا یو دلیل شته خو زی په حدیث په دې باندې دلیل اغه نشینیولی زکه چې د مقابل قبل سي حدیث موجود دي چې نبی کریم صلی الله علیه و سلمنا چې خیل اس د غسل اس د پاسا پره سنگل باندې کې خودل دغه سې طریقه ده او سینه باندې دوم ترقه دم راغلی ده يبدو اليمنا خيلاس د غسل استفاسه په دغه ځيه باندې مړون باندې لاس کې خودل په سینه باندې د نبی کریم صل الله عليه وسلم هغه سنت او سې طریقه ده رازورونو په دې باب قبليو اجتهادي مساليات ساتي تعصب پکارنه دي دليل پکار دي او کله چې یو سيز باندې دلیل د قران کریم نه او سنت نبی صلی الله علیه وسلم نه نه او هغه کدو د علماو اجتهادي مسلې نو په دغه اجتهادي مسله باندې زبې داوي مچي یو بل باندې د غلطي فتول وګول دا بخ کارني اجتهادي مو سره چ په کم باندې تا ترجح او تا تغوره عمل خاره کده په غي عملو کا بغیر د دینه چ په خپل ملګری باندې بغیر دینه چ یو کس باندې تردو کې اغه مسله دا, دا. کل و و ده کله چې وسړی ولال دي او ډیر کو تلاله پرکو کې دوای ولرکو کې رکو, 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 رکو نه برشه ای چې رو کو نه بار شو دا به واپس داخیل اس د قص لاس د پاسا د رو کو نور سينه باندې کې خدل شتاو کنشتا یو خبره دین دا چې آیا د لا سونو پرېږي خکتا لک څنګه چې عام خلک پرېږي پس کم سي عمل دي پدې کې بازو علماو درشان اغه شرح کړل لکه دا غینه فتاور کانو ستام پون ماندی د داد شیخ العلامه محمد بن صالح عثیمین رحمته الله له کتاب دی او هغه حدیث نقل کړی د سهم سهم نه سعد رضی الله عنه چکل یوسړې مانځ ته ودرېږي نخبل لا سنبه جکم نه سن باندې برک دی وی امر بکې د دیتا تخیل اسما د قصلاسته پاسه په سینه باندې کې دی نو دا د اجتهادي مسلې ته اشاره کوي دا کله کم یو سړی درو کو نو چت شو او دا لاسونه په دې سینه باندې د پاسه کې خدل نو دا اجتهادي مسله او زکه وی دلیل په دې باندې دی چستا درو کو نو مخ کې لاسونه په دا غزه باندې او کله کې یو سړی د لاسونه خطه پرېخو دل چې سدلې وکول لاسونه خطه پرېخو دل نو د دې به ام اجتهادي مسله دا, دا بچا تنوي چې ستاده کوم عمل کوست عمل غلط دی کې یو سړی په سینې باندې رکو نروستو د لاسونه کې خودل نو دا سن رواکار نه دی اجتهادي مسله او کې یو سړی خطه پرېخو دل نو دا مې اجتهادي مسله نه باغه دې ته غلطي وي او دې بناغته په غلطه باندې هغه فتوور کی بل په دې دوران کې باز خلکو ائما کوم چې امامیا امامان دی امامان سه باندې کوم چې موليان دی او دخلکو مخ کې خلکو لمنزنه ورکی نو په دغه کې د هغې کې څه غلطیانه کېږي هغه غلطی ده ده کل چې امام الله اکبرو کې تکبیرت الاحرام نرسته نو بیا د تکبیرت الاحرام هغه چې کوم تکبیر ویل په یو طریقه باندې وی بیا چېر کو ته زونه غواز په کیس بدل غونډي کی درکو نه چخکا طبيع سجده تر سجده او که سجدی کی چې سجدی نرسته او چې تیږي جلسه ته بیا الله اکبر کوي بیا چې زینو بیا الله اکبر کوي بیا چې کل بر رکاته پاسونه غا الله اکبر بدل وی یو خبر دم دا چې کله وینسان درې مراکات باندې ناس د ماخه مونز دی او د سیدینو چرشن دا الله اکبر داغه الله اکبر نه تغیر کوي چې کوم الله اکبر د په تکبیر تحریمه کې کړي دی یا کوم تکبیر چې د پرو او کو د پارا کړي دی نو هغه په تلګي چې آیا چې کله وسل راشي دا نو د دا ټکبیر چې کنه غزان په لور سپیکر کې ووري نغته پتلګي د زمو ملې سيب چې کنه په خري قاعده باندې وسنهسته د ټکبیر نه پتلګي نو د غشان دم د دا مخالفاتونه او دم د دا غلطیان نو د امام غلطی ده چغه د ټکبیر تحریمی د پاره یو شان الله اکبر کوي او بیا چې کلر کو ته زی دغه الله اکبر چې کنه دغه نه مغیر وي او بیا چې کلا سجدې تا او د سجدې نه بار بیا سجدې تا او بیا چې کله آخري تشهود باندي کینی نو خلکو ته چې اوس نړۍ را تنکې د جمعات د جمعات د محلي کسته اغه امام د غواس په جندل دی چې بس امام سی زنګ په خري قیده باندي نه استه اغه الله اکبر نو کوم دا معلومه کلا نو دغه تغیرات په الله اکبر کې په تکبیراتو کې نشتا او کدا کېږي دا غلطیدا ول یو شان تکبیرات یو شان आवाज وباسی نبرات واغ یک وجکم دی اغه الله اکبر به دته نه جوړي چې دا د مولوی سوجکم درکوت تکبیر دی دا یککم د سجده دی دا یککم د جلسه دی او دا د قائد یو دا د اخری قائد دی دا دین چې دی د موږ ته پنا کلاغله دی او دا نه قلم موږ ته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم راولې دی او کله چې موږ په دې باندې عمل کو د نبی صلی الله علیه وسلم په وینا باندې نو زمونږ اوستا او د دنیا او د آخرت کامیابي او دغه شان د عمل قبلي دلی خو کله کوم موږ یو عمل د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه نه کو اگر کوم او تاسو در سټډیم کو اگر کوم ډېر اخلاص باندې وکړو خو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه ور کړنی نبي الله قبل اي الله رب العالمين زنگ استاذ اعمال قبول منظور كي الله زنگ استاذ دمان زل باسي الله زنگ بحال باند رحم واخر رضاوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته